والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، المنظومة الحائية يا القصيدة الحائية لإمام أبو بكر ابن أبي داود السجستاني رحمه الله الذي وزاحت أو الذي لشرح بسلسلة دا مبارك حلقي أو منغا أخيرني خبر دا التابعين مبارك كولا أو بيا دا التابعين والتابعين چي كم دي دا غوي ببارك چي دي مسلمان بس عقيدي دا غوي ببارك او دا چی دا غوی کم پا غوی کی چی کم معروف علماء و امامانو دا غوی دا بازو تذکره بکی شیو لکه امام مالک، سفیان ثوری، ابو عمر الاوزاعی او بیوی چی ومن بعدهم فالشافعی و احمدو إماما هدى من يتبع الحق ينصح دي إمام شافعي تذكرم شيوة دي إمام أحمد شيوة آخراني بيت جلالي مبارك خبر روانوا أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح وإذا دي سقوم دي جلد ويبخلي دي نمو قلت إشكال لي یو داری چی دا ابیات خبل دا مؤلف یا دا ناظم ندی دویم دا چی قد عفا اللہ عنہم دا با خبر نشی دا با انشا شی پا معنی دا دعا چی دا قوم اللہ دیو بخی او کدا جوابی وکو چی دا ابیات دا ناظم ندی نو ناظم دا صحاب کرام خبر کردی دا بيدا غوي باركي ويجي أولئك قوم قد عفى الله عنهم سيد الصحابة الكرام قال لا بخليتهم ويجي فأحببهم فإنك تفرح لدو يسر مهبتك ونو تبسشي خوشالة بش مقدا خبر ذكر كده وجي ناظم رحمه الله إمام أبو حنيفة رحمه الله ولي ذكرناك دلي خبر مقدا وجه ذكر كده و فأحببهم وإذا دو يسر محبت كوا محبت تزر ميلان توي أو دي لير مرتبي دا محبت أغا تفصيل لنزو أغا بيرزان لدير وغا التفصيل دا محبت مرتبي هو مقصودي خبر دا چه محبت دي توي چه استازر ديو چه طرف تا مايلش محبوب طرف تزلم مائل شیدیت محبت ہوئی بیا محبت پدو قسم دی یو آغا محبت چی آغا صرف دا اللہ حق دی آغا محبت چی پائی کی آجزی او تزلل رازی یعنی تا زن زلیلکے زن با عجزکے تعظیم بکی چاسر چی محبت کی داغا نو دا حق صرف دا اللہ دی دیسی محبت دا اللہ نلو دا ایچ چاسر نیشی کی دی جن قسم آگا دی جاگر دین علاو دی او غبی اپا یوسو قسم دی یو محبت دا اللہ دا پارا یو محبت دا اللہ سر شو اخو تیر شو جاو سب دا اللہ حق دی فرق دی دغی دی کی المحبتو لله محبت محبت دا اللہ دا پارا یو خو محبت اللہ دا اللہ سر محبت یو المحبت لله دا اللہ دا پارا محبت وفی اللہ لکا محبت دا پیغمبرانو سر محبت دا نیکانو سر نو دی قسم محبت من اللہ اجر ورکی
اتیو سڑی سر محبت پا دی کے چی دے اللہ تنیج دے دے نو پا دی قسم محبت مانے اللہ اجر ورکے جو محبت دے گئی تو لکی گی محبت اشفاق ورحمہ دا شفقت تلاس محبت لکا محبت دا بچی سرا محبت دا معشوم سرا درین دا گیتا لکی گی محبت و اجلال و اکبار مشر سرا محبت تا قدر و دا احترام دلاس لکا محبت تا پلار سرا محبت تا استاز سرا یو تو لکی گی طبیعی محبت لکا محبت تا خوراک و سخاک سرا یا دا مال سرا دا طبیعی محبت ہاں دیکھیم چکر دا شرعی حدود نوارد نبیہ نروا کی دا بچی سر محبت دا مور پلا سر محبت صحیح خود دا کم چی بے سڑے دا حدود و نوار دا بچی سر دمر محبت کول چی دا اللہ دین شاہ تا گزار کی یا دا دوی دا محبت روالی او اللہ سر دا محبت نعمہ کی کی یا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت نعمہ کی بے ناروا کی و اصل دا ایش دا روا جی نسو قسم شو سراج سے ادویم قسم محبت جی قدر و احترام دلال سر مشرانو سر دا اشفاق دا مشومانانو سر دا بچو سر طبیعی محبت خوراک سخاک سر ادم طبیعی محبت دا دنیاوی دا غیر کرازی کو المحبت للہ وفی اللہ دا اللہ دا پر محبت او دا دینداری دا لسا محبت پا دیمان اللہ اجر ورکی ویجی فا انکا تفرحو دا صحابه کرامو سر چی دی محبت وساتو او دا تابعینو سر نخوشال بشی دا گورا دیر عظیم فائده دا چی هر سر خوشحالی واری دا خوشحالی اسباب دی یو سبب دا خوشحالی دو داده چی تا دا صحابه کرامو سر محبت کی او دا تابعینو سر فا انکا تفرحو دا فا چر دی تا سببیه ولکی بلغت کی معنی دا چی هاد الفرح دا خوشحالی حاصلی گی بسبب حبک لها اولا پا وجه دا محبت ستا دا دا خلق سرا چی اگر صحابه کرام دیو سوک دی تابعین دی بیا دا خبر چی خوشحالی دنیاویم دا خوشحالی اخرویم دا دوان خوشحالی یعنی بکی ملاوی گی پا دنیا کی مم خوشحالی گی پا آخرت کی مم خوشحالی گی خانو پا دنیا کی بسن خوشحالی گی خوشحالی پا دیبان دی چی تا اللہ دا اہل بدعون لری وسات لی او دا گمراہ فرقون لری وسات لی او پا آخرت کی خوشحالی واضح ہے دا ما پرون ذکر کرده و آخرت کی خوشحالی دا سدہ چی تا با دا گوی سر ملگره المرء مع من احب آخرت کی خوشحالی دا چی تا با دا گوی سر ملگره دا غیر بعد ناظم رحمه اللہ وی او دا دو بیت دا صحابه کرام مبارکی بیادی او ننبا انشاءاللہ دا صحابه کرام دا موضوع ختمو سبب بیاد تقدیر خبر شروع کو انشاءاللہ پا تقدیر باند ایمان و تقدیر مسائل خود دا خبر گورا دا آد خلق و خبر مضبوطی چی پا دی منز کی دا یوسو شیرا ابیاد دا زیادی دی او دا اختلافی دی گورا مخ کی دا صحابه کرام و خبر روانا واس بیا دا صحابه کرام و خبر شروع کی نو پا دی منز کی چی رکم تذکره را گلی دا دا آگا ابیاد تی چی منصوب کلیشی وی دی نازم تا زکر کچر تا دا طول دا گوی نو بیا خوبی دا صحابه کرام و خبر ختم کرده وی بلکل بیا با دا تابعینو کرده نو صحابه کرام تابعین وز بیا دا صحابه کرام و خبره که او دا وسا غابیت تا چی اغنی ثابت تی وی وقل خیر قول فی الصحابت کلهم ولا تکو طعانا تعیب و تجرحو
وقل دا وو خو دا عطف دی په ما قبل باندې خو وضح ده، موږ بار بار ذکر کړي دي. او وایا خیر قول غوروینا فی الصحابة كلهم، دا ټولو صحابة کرام مبارک، ولا تكو طعانا تعیب و تجرح، لعن تعن مکو پا صحابة کرام بانی پا غوی جرح مکو، دا غوی عیبون مذکر کو. نواو پا دیزی که دا عطف تا پارا دی. وقل اصل که دا دی اللی تقل، دا فعل امر دی مجزوم دی مبنی پا سکون بانی دی. ولی مبنی پا سکون بانی ازکی چیدی کلام الامر دی چاگا مقدر دی لتقل. او عربو دا عدد تی چی کلاوی دیسی زی کلام پت کی من باب التخفیف، نقل ہوئی لتقل بزی وقل خیر قول. خیر قول دا خیر دلتا مضاف تی او قول مضاف لیلی، او دا دوان دا جمله مضاف و مضاف لی دا مفعول به دی، یعنی وقل وایا خیر قول غروینا. قول پر عربی کی کلام توی دا واضح ہے چی کل دیسی ویلی چی قال کذا، نمانا دا چی اذا نطق بی او تکلم بی یعنی دا خبر اوکڑا، نو قول وینا توی مانا دا چی وایا غروینا فی الصحابتی دا صحاب کرام بارک کلهم. کلهم دا توکید دے، تاکید کرده دے چی یو صحابی نا طولو پا بارکی، دا طولو پا بارکی با غورویناء کی، دا طولو پا بارکی غورویناء. خواہ یوسو یو خبر نمو خمک زکر کردمو مخی صحاب کرام و تعریف بارکی، خود نور اہم بنیادی خبری دا گئی طرف تا با اشارو کو و پا دی سر بدا باب ختم شی انشاءاللہ. او کمنگا دی دو ابیاتو لدا عنوان ورکو النهی عن سب الصحابة رضی اللہ عنہم، و دا بڑی روازی ہے صحابة کرام پسی ببادی ردی نوی صحابة کرام. اصل که دا صحبت خوب لغت کی ملگرتیاتو یا خوازی ہے، اختلاف پا استلاح کرے لك إمام بخاري رحمه الله سوي بس بخاري كده اشتي ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه. هر هغه سړی چې پیغمبر سره ملګرتیا کړي یې پیغمبر لیدلی په مسلمانانو کې، نو دا څه دی؟ دا صحابي دی. نو امام بخاري یو شرط دا ولګو چې دی به مسلمان وي، من المسلمين. جویم چی پیغمبری لیدلی او پا دی بندی پا دی تعریف دا تعریف امام احمد بن حنبل امام علی بن المدینی جمهور المحدثین دا قول او دا تعریف دا قوی دی. هم بیا اسر باز علماء پا کدا شرط زیادت کرده چی بیا مرون پا اسلام بانی شی زیگه کده مرتد شده اسلام نواوڑی دو، نو دن اخو اسلام ختم شو پاتی لصحابیت شو اخو تلار لار، یعنی اسڑے ولیادو باللہ مر شو پا کفر بانی دن اسلام ختم شو پاتی لادا جی اسڑو جی لصحابی دے اخو تلار آگا شرف ختم شو. اب باز علماء دیسی تعبیر کردے چی اسڑے دا پیغمبر سرم ملاو شوی او دا دیر واضح دا واضح پا دے دے او دا دیر غور دے چی اس دیسی صحابی چا گڑو نی پیغمبر نہیں لی دلے او کمنگ پکی دا رویت شرک ملکو چی لازم بیینی نو بیا خود دقا کس صحابی نشو، نو کدیسی ویلی چی پیغمبر لی دلے یا وسر ملاو شوی مسلمانی پا حالات کی او مر بیا پا اسلامی دا صحابی دے دقا تعریف غور تعریف دے او دا جمہور العلماء تعریف دے اکثر علماء دقا تعریف بیانے. نو تعریف دا صحابی کی اسو خبر رالی یو چی دا پیغمبر سر با ملاو شوی پا کم وقتی چی پیغمبر جوندی او حقیقی جوانی دنیاوی برزخی جوان نا خوشی سڑی دا پیغمبر با خوب کوری
ده صحابي دي نه ده صحابي پیغمبر به لیدلی کم زیگه پا دنیاوی جوان کی او ده دفن که دو نمخ کی لیدلی بایی بعض علماء پکل اداوی دی وی صحابی آگه دی چه ده پیغمبر سر یو کال مرگرتیا کردی یه ده یو کال نزیاد او چه اداوی دی چه یو غذا که سر شرک شرک شو یه ده غی نزیاد ده ده بعض اصولیونو ده قول دی وده كم زور يقول دي ديتا الحافظ العراقي رحمه الله ديتا إشهار كريدا رأي النبي مسلما ذو صحبة وقيل إن طالت ولم يثبتي تي پیغمبر لدري أو دي مسلماني يوسع وقت تركري أو دا وقت دير تركري وقيل من أقام عاما أو غزا عندما قلت يشارك له هذا كم زورة قلت إمام ابن حجر رحمه الله قال إصابة كم ده صحابي ده تعريف كده من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ده كل تعريف دي جلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم الإسلام بحالات كي ها او بیا په دغه اسلام په حالت باندې مړ شوی و مات علی الاسلام خدلته یو فایده به ته ذکر کو اگر که دا مبارک کتاب ټولې فایدې فایدې دي و مات علی الاسلام چې مړی په اسلام باندې دین هغه سړی وتو چې مرتد شوی والعیاذ بالله ښه یو سړی دی مرتد شو او بیا اسلام قبول کو یو خو که دیس دا سڑی دی پا پیغمبر ایمان راوڑو پیغمبر سره ملاو شو مرتد شو او بیا اسلام قبول کو دا پیغمبر پا زمانه کی نو دیکو خوی اشکال نیشی دا صحابی دی دا سڑی صحابی دی خو مسئله دی که دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه کی اسلام قبول کردی دا قصر ملاو شوی او بیا مرتد شوی او بیای دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نورستو دا غدا وفات نبادی بیای اسلام قبول کرے او بیای پیغمبر ندائی دلے نو پا دی کی اختلاف تی چاہی دا صحابی ویلے کی یو کنا او صحیح خبر دا دا والعلم عند اللہ چی دا با صحابی ذکر چی پا اتفاق دا محدثینو اشعث ابن قیس ده طول ده صحابيو ويده صحابيو او ده اشعث چه ده مرتد شهو وعياذ بالله او الله ده منگه ساتي الله ده منگه ايمانون حفاظتو كي ده مرتد شهو او بيا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعد بيا اسلام ترادن نشهو او ده ته صحابيو نو صحيح خبر داشوا یا راجح قول داشو چه او سره پیغمبر من ایمان رو دی پیغمبری ورید او بیا مرتد شو او بیا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نباد بیا ایمان رو دی نو دست شو دست صحابی دی اچھ دی پیغمبر پا زمانے کی بیا اسلام قبول کو بیا رانا نو تو اگو صحیح شو اگو صحابی دی وچھ دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانے ختم شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نا لار او بیا ورس دی اسلام قبول کو نو دی بم انشاءاللہ صحابی او صغار صحابی بارکی دا خبر یاد ساتی کمو آگا صحابه کرام چی پیغمبری صرف لیدره او پا آگا وقت که اگوی یعنی ده مکلف نده ما شومو نو دام دا مجرد رؤیت دام کافی ده ده صحبت تا پارا ده تا بم صحابی ویلکی والله اعلم خب باس علماء یو خبر کرده یو دلیل ذکر کئی چی ده پیغمبر لیده ده صرف کافی نه ده ده پاره چه سره ده صحابیش لازم با سره وقت تیره دوی دلیل سوی دلیل ده وی یو روایت که دیس رازی چه یو کس ده انس ابن مالک نتا پوسکو رضی اللہ عنه وی هل بقی من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدون غیرک ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده صحابه کرامو که سک پاتی شوی دستان علاوه اغوتی بقی ناس من الاعراب قد رأوهو بندچین پاتی شویری چی پیغمبری لیدره
فاما من صحبه فلا او چاچ سر وخت رکړه د ناغنيشتي وې د دلیل له وګره چې انس ابن مالک دغه باندې چینو ته صحابه کرام نه وي جواب دې دایره چې په دې کې کوم ذکر راغلی چې انس ابن مالک هغه ته صحابه کرام نه وي انس ابن مالک شپ دومره وي وې دغه باندې چین چې کوم پاتې شوی دی دوی پیغمبر لیدل دی وخه سر نه تیر کړي دا خو نه دی ویل چې صحابه کرام نه دي صرف دا وی چې وخه سره نه تیر کړي ډیر صرف پیغمبر لیدل ایمان پر اوره مسلمانان دي بس خو نه فی خویل نه کړي د دوی نه د صحبت چې د صحابه کرام نه دي نو دا دلیل دین استدلال نیو یا دین استدلال کول دا کمزوري خبره ده یو څو مسلې د صحابه کرام مبارک یاد ساتي اولنی مسله صحابه کرام طول عدول لي او طول رشتيني او د دوی دا عدالت چې موږ بیانو نو دا تعدیل د دوی الله کړی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی و چې کله یو حدیث کې داسې راشي چې تابعي وایي عن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم دا تابعي دا وایي چې ما اورېدلی دا حدیث د یو سړي نه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابي و دا سند صحیح دی که نه دی صحیح دی صحابي نوم معلومولو ته ضرورت هم نشتي ځکه چې صحابه کرامو کې داسې څوک نشتي چې په الله او د الله په پیغمبر در ووایي العدول والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه نور بسبب إشكال أصحاب الكرام مبارك الله ويدغ مهاجرين دا أنصار أو سوك تبعد دوي تابداري كريدا دوي زمان رازي دي الله زيدوين رازي محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم نو صحابة كرام طول عدول لي طول رشتين خلقتي أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوي دا حديث ما تستبعين كده مصيب بخاري سي مسلم كي لا تسبوا أصحابي زمان صحابة كرام بس ما بدر دين وآي كنزلي بنا كوي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه فتاسو كي چهو سره ده أحد غر أمر سر روالي ووري كي لله بلاركي ده صحابة كرامو يو چم أو نم چم تنرسي أدوم رو چهت خلقو نيو ده خبر ياد ساتي أو بيادة أهل السنة والجماعات حقيقي أهل السنة والجماعات بهم داويدار نه زم ملك داويدار دير دي أرسل إذن أهل السنة وي. أو أهل الحديث أو سلفيان أو أهل الأثر لغوي بأصول كده خبر دا چه دا غوي زرون صفاي صحابة كرامو تا دا غوي جبي پاكي دي دا دينا چه صحابة كرامو بس بدر دي وي. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا وصحاب الكرام نغور مؤمنين شتي أو دلت الدعاء سنة لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا يا لازم نقول لك كنا بغز أو دشمني يلا مسا تبقى مؤمنان وسرا وشت مؤمنان صحاب الكرام دي امام السفاريني رحمه الله سناشنا خبر كرده وشير كي وليس في الأمة كالصحابة في الفضل والمعروف والإصابة أو في أمة كده صحابة كرام بشان خلق نيشتي أو يفزيلت دوم روشتة أو يشان دوم روشتة جيم مسألة صحابة كرام سم رو باختلاف مسألة غازي فايدة بارا بذكركو عدد صحابة كرام سم رو بدي كده علماء اختلاف دي وجد اختلاف معروف ده چه صحابة الكرام سبا يوزي كه قطول نورا جمع شوي زكا چه او خوارا شيو او خوارا و پا خارونو كي پا ملکونو كي پا علاقو كي دو مده چه
ده هر عالم خپل الطريقه ده اصحاب الكرام وده نوم ده استنباط ده كم زين اصحاب الكرام ونومنا معلوم كري ده بل عالم ده بل طريقه ما ده بل زين معلوم كري لكوش امام شافعي رحمه الله وي اغا صحاب الكرام چه پیغمبر سره ملگرتيا کري ده او لیدره ده نو ده شپیتزر صحابيان ده يعني امام شافعي ده قول ده صحاب الكرام سو ده شپیتزر خواه ابو زرع الرازي رحمه الله مشهور قول داره چه ده پا مقدمه ده ابن الصلاح رحمه الله که داشتی وی قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شوه ده او شاتتی یو لاک سوار لزر صحب کرام پاتی شوه ده سو یو لاک سوار لزره اکثر علماء دی قول لترجیح ورکڑی دا لکہ امام سفارینی ذکر کردی دا قول وی دا صحاب کرام عادت چی دے یو لاک سلیری زرہ جی چی دوی وی دا پیغمبر نا روایتونم نقل کردی دی پیغمبر ناوری دلیم دی لکہ امام جلال الدین سیوطی رحمه اللہ او نور علماء دي قول لترجي وركري دا لك بعض علماء دي سويل دي وشيركي والفضل فيما بينهم مراتب وعدهم للأنبياء يقاربوا وإذا صحاب الكرام وعدد پیغمبران تنجديله وپیغمبران مبارك مشهور السنة يو لك سليل الزراجي نزك امام سيوتي بدي ماني جزم كده او جزم بنيشو كواله نزك جزم دليل واري یقینی خبر کول چه صحابه کرام یو لاک سلیری زردی ده دلیل واری یو لاک سوار لزردی ده دلیل واری وزه داده والعلم عند الله خکاری دیسی چه انسان مطالعو کی او سوچو کی چه صحابه ده قول بنجلی انشاءاللہ چه یو لاک سلیری زردو دیرو لکه گورا پس این مسلم که ده حدیث ده جابر رضی اللہ عنہ وقد ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده حج اگر ده بیانی ده حج اگر طریقه بیانی وی چی دومر خلقو پا دی حج کی چی ده پیغمبر نشاتا مخ کی خیل است ده گست است طول لوان مطلعه چی دیلو کن خود ده عدد چلی کلی خونه ده لکه گور پسی بخاری سی مسلم که ده خکول دلیل زیهن تر آگه کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ چی کل ده تبوک ده غزان شاتا پاتیشو ناغسوي والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير ولا يجمعهم كتاب حافظ او اذا پیغمبر سره په دې غزا کې مسلمانان سو ډیر زیاتو خو دې سره ريجستر نو چې نمونه به لیکلای شي خو ډیرو نو د علماء په منځ کې د اختلاف د تعریف د لاسم راغلی لکه بعض علماء داوي چې د پیغمبر سره به یو کال تیر کړی نو دې به صحابي نو اس دے با صحابہ کرام لکش ماری کڑیر بش ماری دے با لکش ماری یا مثال کی چاچی دا ویلی دی چی کم چو اسر وقت تیر کڑی دا و علمی تیر کڑی دا صحابی دا باند چین بگی نی نو دے با عدد بے خکم بیانی سو کوئی چی غزا کی اسر شرک شوی دا دا عدد بے جدائی نو زک اختلاف پا دی کرا غلی دے بلا مسئلہ یاد کی دا صحابہ کرام مبارکی صحابہ کرامو کی باز مشہور دی چاگوی دا پیغمبر نا دیر روایتوی نقل کردی دی او طول نا وجہ دا وزیح دا چی طول پیغمبران عفوان طول صحابہ کرام ہر وقت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرخونه او ناس کرد دلتا مسئلہ دا چی طول صحابہ کرام پر روایتو نقل کولو کی یو شان ندی چالک چا دیر وجہ دا چی طول ہر وقت دا پیغمبر سر نو ناس خو کم چی مشہور دی پا ترتیب سرے دیتا ویمہ چاگو دیر روایتون را نقل کردی دی پا ترتیب سرے در طول و نزیات روایتون را نقل شوی دی اگا ابو حریر رضی اللہ عنہ او بی عائشہ رضی اللہ عنہ او بی انس بن مالک او بی عبداللہ بن عباس بی عبداللہ بن عمر بی جابر بن عبداللہ بی ابو سعید الخدری بی عبداللہ بن مسعود بعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهم اجمعين او دزين على وجه بكم دي نقول روايتون لك كم راوليتي خبل مساله داخل من سرتي الشيوه
چې اولنی صحابی چې اسلامی قبول کړی دا څوک دی؟ په دې کې اختلاف دی. بعض علما ابو بکر، بعض وی خدیجه، بعض وی بلال، بعض وی علی، بعض وی زید بن حارثه. موږ وی په دې کې د امام ابو حنیفه رحم الله قول دی، او دا ډېر ښکلی قول دی چې ټول یې جمع کړی دی. او شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله نقل کړی چې په سړو کې، آزادو سړو کې اولنی کس چې اسلامی قبول کړی څوک دی؟ ابو بکر صدیق. په ماشومانانو کې علی بن ابی طالب، په زنانو کې خدیجه رضی الله عنها، په هغه غلامانو کې چې آزاد کړی شوي دي زید بن حارثه، او غلامانو کې بلال بن رباح رضی الله عنهم اجمعین. نو دې سره ټول لا جمع شو. بله مسله، صحابه کرامو پسې جملتن او ټولو پسې بدر دي ویل، او دې سي بدر دي ویل چې قد حكي دا غوي په دین کې او دا غوي په عدالت کې. لکه چې سړی دا وي چې ټول صحابه کرامو لعیاذ بالله مرتد دي، یا فاسقان دي، یا فاجران دي، نو دا انسان کافر کیږي. چې کوم سړی د ټولو صحابه کرامو باره کې وي، یا جمهور صحابه کرام یعنی اکثر، په هغوی باندې داسې جرح وکړي او داسې سپکې پسې وایي، داسې بدې ردې او کنځلې کوي چې د هغوی په دین کې پې قدحه کیږي، په دیندارۍ کې، نو دا سړی کافر کیږي. وجه دا ده چې د الله ایتونه دروغجن کړو، الله د هغوی صفت وکړو چې دا اوچت خلک دي، او دوی ټول کافر شوي دي، یا فاسقانو ټول، یا فاجرانو ټول، والعیاذ بالله. نو خو د الله ایتونه دروغجن کړو کنه؟ الله صفت کوي دوی نه دسې نو، او چې د الله ایتونه دروغجن کړي نو هغه صحیح کافر کیږي. بله غټه وجه دا ده په دې کې ته په الله باندې اعتراض کوي، د صحابه کرام دی پیغمبر له پیغمبر خو ځاله نه دي غوره کړي کنه؟ چا ول غوره کړي دي؟ الله. نو چې کله یو سړی راولږي او داسې ووایي چې صحابه کرام والعیاذ بالله ټول کافر شي، او صرف پکې یو څو مسلمانان پاتې شي، یا ټول فاسقان، یا ټول فاجران، نو دې خو اعتراض په الله باندې کوي. بیا الله څنګه خلک دی پیغمبر له راجمع کړي دي؟ دغه شان دا اصل کې طعن دی په دین باندې، ټول دین دی ونړو. ولې دې ټول دین ونړو؟ ځکه چې موږ تیره دین چاره نقل کړی دی دغه صحابه کرام. نو چې یو سړی راولږي وایي چې صحابه کرام مرتد شي والعیاذ بالله، نو خو ټول دین دی ونړو، هر څه دې ختم کړو. واسطه زمونږ د پیغمبر په منځ کې دغه صحابه کرام دي، او هغه دې ته لرې کړو، نو پاتې څه شو؟ نو ځکه څوک چې ټول صحابه کرامو پسې داسې کنځلې کوي او داسې بدې ردې پسې وایي، او د هغوی ته سب او شتم کوي، داسې چې د هغوی په دین کې قدحه کوي، د هغوی په دینداري کې، داسې انسان کافر کیږي. وجه ما ذکر کړی. دغه شان هغه صحابي پسې بدې ردې ویل او لعن طعن کول چې دغه فضایل قرآن او حدیث کې راغلي او معلومی واضح ای مما علم من الدین بالضروره. لکه مثال به بیا درکم، عائشه رضی الله عنها واضح ده چې عائشه رضی الله عنها براءت چا بیان کړی؟ الله بیان کړی چې دا سره پاکه زنانه ده. او یو سړی راولږي وایي چې عائشه رضی الله عنها والعیاذ بالله زنا کاره ده، نو دې څه شو؟ کافر کیږي. ولې کافر کیږي؟ الله ایتونه نه منکر شو. یا داسې به ووایو لکه د فاطمه رضی الله عنها مبارکي راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا زما د جسم ټوکړه ده، زما د زړه ټوکړه ده. یریبونی ما ارابها ویؤذینی ما آذاها، څوک چې دا تنګۍ ما تنګۍ، څوک چې دا خوشحالي ما خوشحالي. او یو سړی راولږي په هغې پسې خبره کوي. دا هغه صحابه کرام دي چې له دوی فضیلت زه دا خبره کوم چې له دوی فضیلت واضح دی، معلوم دی. ښه، بله مسله، یو سړی دی صحابه کرامو پسې سپکې سپورې وی لکه یو صحابي یاد کو، داسې خبره پسې وکړې چې د هغوی په دین کې طعن نه دی. لکه اوس یو سړی راولګېدو او وی پلانی صحابي رایې کې کمزوری و، په دین نه پوهېدو. لکه بعضو مولیانو دا لیکلي هم دي والعیاذ بالله. لکه ابو هریره وی دا فقیه نه و. یا داسې ووایي
چې لکه مثال کې د پلانس ابي د د بخیل او د کې د صفات او د کې دا او د کې دي او د کې دي نو په دې سره کافر کیږي نه دومره ده چې علما وایي چې داسې قسمه انسان چې څوک صحابه کرامو سپکاوی کوي د دې دپاره دا د سپکاوي په نیت دا خبرې کوي او بدې ردې پسې وایي چې په دین کې د هغوی قدح نه کوي د هغوی په شخصیاتو پورې نښتی نو دغه وخت حاکم له او قاضي له پکار دی چې دله سزا ورکړي ځکه دا زموږ د دین مشران دي او دی پسې خبرې کوي ورسیدې په دې مسله باندې کنه ښه مراتب د صحابه کرامو دا یاد کوي په تعدی کې به ووایو ځکه چې وخت لږ دی مراتب د صحابه کرام ما دا خبره تاسو ته مخکې بیان کړې وه چې صحابه کرام جملتن ټول غوره دي جملتن ټول څه دي غوره دي خو بیا بعض په بعضو باندې بعض په بعضو باندې غوره دي د ټولو نه غوره صحابه کرام د ټولو نه غوره په صحابه کرامو کې على الإطلاق أغسلور دي سوك أبو بكر عمر عثمان علي رضي الله عنه مجمعين ده ترتيب ده دويدة بزليتهم ده ما مخي خبري كده أو ده ترتيب ده دويدة خلافتهم ده خا دوما مرتبة بسي ويادكا فدوي بسي بيا غور صحابة الكرام عشرة مبشرة دي نبي بارك ما خبر تفصيلا كده ده صحابو نمونا ده ويتذكرة كل شيء دریم مرتبه په افضلیت کې بیا نه چا چې د فتح مکې نه مخکې خرچه کړې ده او جهادونه یې کړي دي لا یستوي منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجه من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا د اصحاب کرام غوره دي د هغونه وجداوه د فتح مکې نه مخکې حالات څه سخت حالات او پاغي کې چې کوم صحابه کرامو خرچه کړی ده او جهادونه کړی دي هغه غوره دي دغه صحابه کرامو چې د فتح مکې نه بعد خرچه کړی ده او جهادونه کړی دي د دریم مرتبه شو سلورم مرتبه یاد کړئ مهاجرین بیا غوره دي د انصارو نه تفضيل المهاجرين على الانصار مهاجرین غوره دي د انصارو نه وجدا ده چې دوی د پیغمبر سره ډیره سختی تیری کړی دي ډیرې سختې تیرې کړې دي نو دوی د پیغمبر سره ملګرتیا هم کړې ده او بله ده چې هجرت هم کړی او مدینې والو د پیغمبر ملګرتیا کړې ده خو هجرت شرف هغوی ته نه دی حاصل شوی نو دا څو مرتبه ده څلورمه ښه پنځمه بیا اهل بدر څوک چې په بدر کې شریک شوي دي دا د نورو صحابه کرامو نه غوره دي بدر والد نورو صحابه کرامو نه غوره دي واضح دلیل لے باغی باندی پس صحیح بخاری سے مسلم کی رہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی اللہ بدر والا تدوی اعملو ما شئتم فقد غفرت لکم تو چی سکوئی کوئی ما تاسو بخلی ہے دا فضیلت دا بدر والا دا پارت یہ روایت کی دیسی مرازی امام بخاری روڑے رہے چی جبریل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے تپوسکو چی تاسو بدر والا سنگ مسلمانان گنی ناغو تی من افضل المسلمین غور مسلمانانی گنو ناغو تی وی منگ آغا ملائک غور ملائک گنو کم چی بدر کی شریک شوی دی ناو دا جبریل ہوئی نو کم صحابہ کرام چی بدر کی شریک شوی دی دا غور دی دی نور صحابہ کرام لیکن امام سفارینی دی تا اشارہ کردی دا وبعد فالافضل باقی العشرہ فأهل بدر ثم أهل الشجرة كا عدلتي أسي وفايدير بارا بيو خبروكو بازو خلقو دا إشكال جور كلي وي الله چوي بدر والو تجي سكوي كوي ما تاسو بخلي يعني مطلب داري چه الله دا وي دا بارا گناونا جايز كلي چه تاسو گناونا مكوي جواب داري اورنه جواب داري چې دا خبره الله کړې ده او موږ په الله باندې اعتراض نشو کولی رب البشر يفعل ما يشاء هغه د دې انسانانو رب دی چې څه وایي ویلی شي و چې هغه بدر والا ته ویلي دي چې څه کوئ کوئ ما بخیل یې بس هغه ویلي دي اعتراض ته ضرورت شته نشته دویمه ده دا ښکلی جواب دی
چې دې غوی د پر الله ګناونه نه دي جایز کړي خدا خبره او ته من باب تکریم کړي دا غوی د عزت پر دا خبره کړي او یو خل جواب دام دی چې الله ته دې بدر ولو حالات معلومو چې دې اخره خاتمه به په ایمان باندې کیږي او دا ټول به د صحبت په دې شرف سره مري نو ځکه الله دا خبره وکړه او صحیح خبره دا ده صحیح چې بدر کې چې څومره صحابه کرام شریک شوي دي دا ټول په اسلام باندې وفات شوي دي ټول په اسلام باندې وفات شوي ښه بله مسله احد کې چې کوم خلک شریک شوي دي او بیعت الرضوان والا په دوی کې کوم غوره دي نو صحیح خبره دا ده چې په دوی کې بیعت الرضوان والا غوره دي بیعت الرضوان دا کومه بیعه ده کومه چې صحابه کرامو کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې کله قریشو هغوی د دغه نه منع کړو د عمرې نه او بیا عثمان بن عفان رضی الله عنه دننه لاړ او بیا واپس زر رانغی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو نه بیعت اخیسته و په مرګ باندې او دا تقریبا څوارلس سوه کسان نو الله وی لقد رضی الله عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجره نو دي خاص فضیلت راغله یو حدیث کې دي سم راځي امام ابو داود راوړی امام ترمذی راوړی لا يدخل النار رجل بايع تحت الشجره هغه سره به جهنم ته نه داخليږي چې چې د ونې لاندې بیعت کړي نو راجحه به ده ان شاء الله چې بیعت الرضوان ولا غوره دي د چا نه د احد ولونه ان شاء الله بله مسله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم آل البیت یو خبر دلته یاده کې فایده یو ته ویل کېږي آل الرسول او یو د اهل بیت الرسول دې دواړو کې فرق دی ګوره آل الرسول او اهل بیت الرسول آل د رسول چې ویلی شي نو دینه مراد د پیغمبر تابعدار دي او اهل بیت چې ویلی شي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلوان کوم چې مؤمنان دي یا د کیدا المؤمنون من قرابة النبي صلی الله علیه وسلم د سوق دي آل د جعفر آل عقیل آل علی آل العباس بنو عبد الحارث ابن عبد المطلب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانی د ټول په اهل بیتو کې دا ټول په اهل بیتو کې راځي بل مسله او دې ته به اشاره اسی اشاره به ورته وکړو اگر که دا مسله لږه اوږده ده داسې کیدای شي چې د صحابه کرامو نه بعد یو کس راځي او هغه دې د صحابه کرامو نه غوره شي نو بعضو دا ویلي او کیدای شي ویل بعضو علماو دا ویلي یو کس صحابه کرامو نه بعد راغی وایي دې د صحابه کرامو نه غوره کیدای شي ولی ها هغه نه کوم چې کوم مبارکي چې نصوص راغلي دا خو ټول نه غوره دي وایي کوم چې عام دي لکه مثال وي دا دی وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې چا په داسې وخت کې په سنت باندې عمل وکړو چې کله سنت ناشنای او د پیغمبر طریقه ناشنای نو الله به له اجر د پنځوسو صحابه کرامو ورکوي وایي دی ګوره غوره شو دا وایي خو صحیح خبره دا ده كم جي شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله ولم ترجي وركدي ده چې د دین نه لازمي کې چې د سړي دی غره شي نه ده د صحابه کرام نو صحیح خبره هم ده ده چې صحابه کرام نه بعد چې څومره راځي دوی په مرتبه کې صحابه کرام ته نشي رسیدو نه دا ویلو غره کې دي شي په دې باندې موږ نور تفصیل هم کړی و هو به خبره ډیره وکړي ها د خلکو موقف د صحابه کرام مبارک خلک د صحابه کرام مبارک په یوسو قسمه دي یو نواسب نواسب څوک دي چې هغوی د آل بیت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور والو سره دښمني کوي او هغوی پسې بدرې دي وي او په هغوی لعن طعن کوي دا ګمراه دي دویم قسم دي خوارج او معتزله دوی عثمان او علی
او سوق شي صحاب الكرام وكيلو دي ملقري دي رضي الله عنهم ده دوي تكفير كي والعياذ بالله وإذا كافران ده قمر هادي دريم فرقة روافض روافض وسمن هجري بيجي نيجي كنا ده أهل بيت سر محبت أجر كده ستة شد محبت دعوة ده ويمك ده أهل بيت سر محبت كو أو نور صحاب الكرام وتمرتدوي والعياذ بالله قدام قمر هادي ده نواصب قردوي بمقابلة كراودي ويمن جيد صعب كده صعب كرام ودفاعكو لا رجوا أهل بيتي بقي كافران كل أو دوانا بقوم رهدي أو سلورم قسم أهل الحديث أهل السنة والجماعة ها دويدا طول صعب كرام وصر محبت كي أو ده لا شكر ده شيء ده منهجي متناسب كده طول صر محبت كي ده أهل بيته سرا ده پیغمبر چې کوم خپلوان دي ده غبي بياني دا غن وشي دا غ لونا دی طول سر محبت کی دی طول تیز رسفا دی او صحاب کرام تی طول تا عمومن تیز رسفا دی مخی ما دا خبری زکر کری زکر بے تفصیل تزورت نیشتی بیوی نازم چی ولا تکو طعانا تعیب و تجرحو او دزان دا غمجرو طعان طعان مانا دا چی بدی ردی مو آیا دا غوی پا عزتونو کی گوتی مو آیا دا غوی پا شان کی گوتی مو آیا دا صحابه کرام و مرتبه کی گوتی مو آیا صحابه کرام بسی لعن طعن کول دا غوی رکتا خبر دا پس سنن ترمیزی کی و حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیس المؤمن بالطعان مؤمن خو عام مسلمانانو بانی لعن طعن نکی عام مسلمانانو مبارکی دا مسلمان جبا چی دے آگا دین صفائی پاتل صحاب کرام شو نوی چی ولا تکو طعانا تعیبو و تجرحو تعیبو مانا دا تعیب فعل مزارے لے او مازید دے دے عابا او عیب ستوی نقص بینول صحاب کرامو کی نقصانون رویستے ده صحابه کرام و شان و مرتبه کمول دیت عیب وی تجرحو او جرح مکو با اگوی بانی کلی چیتا دا اگوی عیبون بانی دا اگوی جرحی که و بیت تعاین شوی کنو تعیبو و تجرحو او دا فائده دا که جرح پا ربی که قطع تاوی پریکولو تاوی نو گورا لکه خلق دی دیو کس سر محبت کی او تا پا دی کس بانی جرح اکڑا نو دا خلق دی پری کرو دا گنا واس بوسر خلق محبت نکی نو جرح مانا پا لغت کسی دا پری کول تی چا بانی جرح اکی خود خلقو ندی پری کرو کنا نو دا مانا دا جرح اخیرین بیت بیا ویلی لی او دی سر دا صحابه کرام دا موضوع ختمی گی فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح وإحكار وحي الوحي المبين إحكار وحي دا غوي فزيلت بين كده إحكار وحي نمورات سي جي سير القرآن قرآن وحديث وحي قرآن وحديث القرآن نو وحی که دا غوی فضیلت را گلے اللام دا غوی فضیلت بین کرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غوی فضیلت بین کرے وفی الفتح آیل لصحابت تمدہ او پس سور فتح کی دیر آیتون را گلی چاکہ دا صحابہ کرام صفت پکی بین شوئے شان بین شوئے پا کم سورت کی سورت فتح کی وفی الفتح آیل ديسي ونوي آية وفي الفتح آية ونوي آي وجدالك آي جمد آيات نو بسورة الفتح كي يو آيات خلاني دير آياتون چي بايكي صحاب الكرام وشان بيان شوير پا اصل كي نازم رحم الله دلت يو مثال راولي دي يو سورة فتح ذكر کرده نور صحاب الكرام وشان خوبا ديرو سورتونو كرا غلي سورة توبة كي صحاب الكرام وشان بيان شوير سورة الأنفال كده صحابة كرام وشان بين شوية
په سورۃ الاحزاب کې بیان شوی دی، په سورۃ الحشر کې بیان شوی دی. حدیث کی ناظم رحم الله صرف یو سورت ته اشاره وکړه. کم سورت ته؟ سورۃ الفتح ته. نو تا ته داوی خبره په دې ختم کړه چې خپل زړه صحابه کرامو ته صفا ساته، او دغه شان خپل جبه پاک ساته. په هغوی پسې خبرې مه کوه، په هغوی پسې بدې ردې مه وایه، په هغوی پسې سپکې سپورې مه وایه، هغوی باندې عیبونه مه لګوه، په هغوی جرحې مه کوه. او زه اکثر دې ملګرو ته دا وایم چې یو قوم چې الله د هغوی باره کې فیصله کړې ده چې دا جنتیان دي او رضی الله عنهم ورضوا عنه، الله د هغوی نه راضي دی او هغوی د الله نه راضي دي، نو څنګه به یو سړی رالګي چې هغه دا پته هم نه لګي چې دی جنتي دی که جهنمي دی، دا پته هم نه لګي چې دی په ایمان باندې مري او که نه به مري، او رالګي په دغه اوچتو خلکو پسې خبرې کوي او دغه اوچت شان والا خلکو پسې سپکې سپورې وایي. څومره لویه بدبختي ده. نو صحابه کرامو ته به زړه صفا ساتي. په دې سره د صحابه کرامو موضوع ختمه شو. او ما داسې هم کولی شوی چې د شعرونه مې داسې په تادۍ سره ویلې وه، ابیات او خبره مې ختمه کړې وه، خو کوشش مې دا کوو چې حتی الوسه فایده بیان کړی شي او نوې نوې مسلې پکې بیان شي، دې دپاره چې مسلمانانو ته فایده ورسي. سبب انشاءالله د تقدیر مسله بیانوو بإذن الله، او دغه ډېره اهمه مسله ده په عقیده کې. ناظم رحمه الله وایي شروع به د دې ځینه کوو، وبالقدر المقدور ايقن فانه دعامه عقد الدين والدين افيه. ان شاء الله سبابا شروع د دبزینه کو، او دیسی مکمل شو ابيات شو، دیسی مکمل شو تقریبا ویش ایتونه، ویش ابيات شو، دا شو ویش ابيات ټول. الله سبحانه وتعالى دي منگ پوکی پا قرآن و حدیث ماندی، والله سبحانه وتعالى دي جا منگ جلونا صحابه کرام و تا تابعین و تا دا امت مشران و تا طول مسلمان و تلی اللہ صفا ساتی. هذا والله اعلم، وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.